warahmatullahi wabarakatuh. یوزل بیا تاسو ټول ته په پرایم کیریئر کوچینګ اکیډمي افیشل یوټیوب چینل ته پراتک باندې خوش آمدید هر کله. هله لرم روغ جوړ به د ژوند او د صحت په موضوع کې به نن زموږ کوم ټاپک دی هغه دی سکرو ګیج. سکرو ګیج اته چې د دې مخکې موږ ورنیر کلیپر په اړه کې په ډیټیل کې خبرې کړې وې. موږ دا پیژندل چې ورنیر کلیپر د څه شي د ورنیر کلیپر لیست کاونټ به څنګه معلومو او د دې نه علاوه په ورنیر کلیپر باندې موږ میجرمنټ اخلو څنګه. نو هله لرم هغه لیکچر به تاسو ټول کتلې. نن زموږ کوم ټاپک دی هغه دی سکرو ګیج. سکرو ګیج چې کومه ده اورنه خبره ده چې دا انسټرومنټ د بزر ډیفاین کومه څنګه زه څه ویل شم چې a device used to measure the dimensions of very small objects. Okay, up to how much? Up to 0.01 mm. simple ساده definition دی. 0.01 mm مطلب دلته چې زما کوم دی نو دا څه شی دی؟ دا لیست کاونټ دی. څه شی دی؟ لیست کاونټ دی. مطلب څه شی دی؟ لیست count of the screw gauge دی. لیست count of the screw gauge لکه مطلب دا شو چې په سکرو ګیج باندې زه کم از کم میجرمنټ څومره کولی شم اپ ټو 0.01 mm چې کومه دا کولی شم. نو دلته ما ځکه لیکلی دي چې this is a device which is used to measure the dimensions of a very small objects. لکه let suppose زه تاسو ته وایم چې تاسو په دې باندې د یو small spherical body دا spherical body او تاسو پر دې څه معلومول غواړئ diameter. So definitely up to 0.01 mm دا تاسو له exact value څخه کولای شي درکولای شي. خبر باندې پوه شئ کنه. هم دغه شان که تاسو د دې په ډایګرام باندې لږ سوچ وکړئ د دې شکل نو راځو د دې شکل درته ښیم. ټیک شو. دلته تاسو دا کتلی شئ کومه چې ماته په سکرین باندې ښکاري دا سکرو ګیج دی. په دې کې اولنی چې کوم پوینټ دی دا چې کومه یو شیپ کوم باډي دا کوم فریم دی د دې. ټیک شو که نه. لکه دا په دې سټډ باندې کنسسټ سټډ چې کومه دا موویبل نه دی. خبر باندې پوه شئ که نه. دا فیکس دی. څه شی دی؟ دا فیکس دی. ټیک شو. دویم نمبر چې کومه موږ سره دا په سکریو باندې دی مطلب دا موویبل دی. څه شی ده؟ دا موویبل. ټیک شو. اوس مختلف قسمه بوکس دې ته مختلف قسمه نوم وایي. لکه وګوره ستاسو کوم بوک دی دې ته څه وایي؟ دې ته وایي اینول. څه شی ورته وایي؟ اینول. او دې ته څه وایي؟ دې ته وایي سپینډل. څه شی؟ سپینډل. نو سپینډل چې کومه دا موویبل دی دا دې اړخ ته ایزیلی څه کولی شي راتلی شي او که چېرې دلته په دې ځای کې ته یو باډي کې دی خبر باندې پوه شئ که نه دا باډي دا ځل سره څه کولی شي دا رانږدې شي. ټیک شو. دلته چې کومه تاسو دا ښکاري دا سلیوز. ټیک شو که نه. یا زه ورته ویلی شم چې دا ما سره څه شی دی؟ دا ما سره مین سکیل دی. څه شی دی؟ مین سکیل دی. اوکې مین سکیل. او دلته چې کوم سره دا سنټرل لاین تاسو په نظر باندې راځي. ټیک شو. دا سنټرل لاین دا وګوره دا سنټرل لاین. نو دا سنټرل لاین اصل کې ما سره څه شی دی؟ دا ما سره دی دې ته وایي ډاټم لاین. څه ورته وایي؟ ډاټم لاین یا سنټرل لاین ورته په ساده ژبه کې وایي سنټرل لاین. ټیک شو. سیملرلی دا چې کوم سکیل دی دا څه شی دی؟ دا سرکولر سکیل دی. ټیک شو. او دلته دا چې کومه دا ریډ شیډ دی. اوکې. نو اوس به څه کېږي په دې کې چې د ټول نه اولنۍ خبره مونږ وپېژنو ایرر. ټیک شو که نه. چې په دې کې ایرر کمه کېدی شي. ټیک شو. نو په دې کې یو چې کومه پازیټیو ایرر کېدی شي کومه پازیټیو ایرر. ټیک شو. او بل چې کومه موږ سره نیګیټیو
ایرر کېدای شي، نیګیټیو ایرر. اوکې ده. نو راځو په ایررز باندې به خبرې وکړو. ټیک شو. دا چې کوم مین شیپ دی، مین شکل دی د سکرو ګیج، هغه آلریډي تاسو د دې ابزرویشن وکړو او دا هم وکتو، دا هم ولیدو. ټیک شو. اوس به پیژنو چې پیچ څه شی دی. پیچ ټیک شو که نه، پیچ به وپیژنو. ټیک ده. او دې نه علاوه ایررز به په دې کې وپیژنو. هغه نه پس چې کومه دی په دې باندې چې کومه د میجرمنټ طریقه کار دی به جست ډسکس کو او لیکچر به وایند اپ کو. اوکې ده. راځو. اچھا چې نو دا چې کوم موږ سره په سکرین باندې په نظر باندې راځي، دلته چې دا کومه تاسو ته ښکاري دا اصل کې څه شی دی؟ دا مین سکیل دی. ټیک شو. او دا څه شی دی تاسو سره؟ دا سرکولر سکیل دی. یو مین سکیل لیبل سرکولر سکیل دی. اوس که سوچ وکړئ دې اولنی چې کومه انسټرومنټ دی، ګوره دې ډاټم لاین ته وګوره او دلته د دې مین سکیل زیرو ته وګوره. دا دواړه زیروز چې کوم دی دا بالکل یو بل سره په سید کې څه شوي دي؟ په سید کې لګېدلي دي. ټیک شو. چې په سید کې لګېدلي دي اټ مینز دیټ چې دلته په دې ځای کې هېڅ قسمه څه ایرر نشته. دا کوم انسټرومنټ چې تا ته ګیون دی، دا انسټرومنټ چې کومه دی دا ایرر لیس دی، دې کې څه ایرر نشته. نو دلته دې ته څه نوم وایي؟ چې نو زیرو ایرر، هېڅ قسمه ایرر دلته نشته. ټیک شو. اوس دویم نمبر چې کوم موږ سره دا په نظر باندې راځي، دویم نمبر که دې ډاټم لاین کومه مین سکیل زیرو چې دی دا بره دی، د سرکولر سکیل زیرو دا لاندې پاتې شوی دی. نو دې ایرر ته څه نوم وایي؟ دې ایرر ته وایي پازیټیو زیرو ایرر. کوم ایرر ورته وایي؟ پازیټیو زیرو ایرر ورته وایي. پازیټیو زیرو ایرر ورته وایي. ټیک شو. نو کو ایکچوال میجرمنټ ته په دې باندې اول نمبر به دا نوٹ کړي چې په دې کې تقریبا ایرر څومره دی. ټیک شو. ایرر څومره دی دا به نوٹ کړي. او د دې نه پس چې کومه دی ته به څه وکړي چې ایکچوال میجرمنټ به پازیټیو ایرر څه کې دا به ماینس کې، دا به نیګیټیو کې. ټیک شو. که بل طرف ته نیګیټیو ایرر ته سوچ وکړي نو تاسو ګوره چې کوم موږ سره سرکولر سکیل زیرو دی دا بره تللی دی او مین سکیل زیرو دا لاندې پاتې شوی دی. نو په دې کیس کې دغه ایرر ته څه نوم وایي؟ د ایرر ته وایي چې دا ماسه کومه ایرر دی؟ دا ماسه نیګیټیو ایرر دی. نیګیټیو ایرر. او نیګیټیو ایرر به د ایکچوال میجرمنټ سره څه کې د بو سره جمع کې. څه به کې؟ جمع کې. د خبر باندې پوه شئ که نه؟ د بو سره څه کې دا به جمع کې. اوکې ده. نو دا په سکرو ګیج کې د ایرر نشاندهي چې دلته ایرر چې کومه د څو رنګه کېدای شي او یو ایرر لیس چې کومه انسټرومنټ دی هغه څه ته وایي. نو دا څه کومه ایرر چې په دې کې و آلریډي ما تاسو ته منشن کو. ټیک شو. په سکرو ګیج کې چې بل کومه اهم مسله دا هغه دی پیچ. د سکرو ګیج پیچ څه ته وایي؟ نو که د دې ډیفینیشن د لږ سوچ وکړو، د ډیفینیشن څنګه دی چې pitch is the distance. The distance. Distance ته وایي فاصله ده. ټیک شو که نه؟ traveled by a circular scale. circular scale is a circular scale څه کې travel کوي؟ په څه باندې travel کوي؟ on linear scale. په linear scale باندې. ټیک شو که نه؟ خو کله څومره روټیشنز کې؟ n 1 روټیشن. په یو روټیشن کې. د خبره باندې پوه شئ که نه؟ نو دا اصل کې څه شی دا فاصله ده چې دا کور کېږي په څه باندې؟ په سرکولر چې فاصله کور کېږي څوک یې کور کېږي؟ سرکولر سکیل. په څه باندې کور کېږي؟ په لینیر سکیل باندې. ټیک شو که نه؟ n 1 روټیشن. لکه زه دلته راشم او تاسو ته کوم اولنی چې کومه ما تاسو د ډایګرام دا مې دا کړی دی. نو که دلته لږ سوچ وکئ په دې باندې نو تاسو به دا خبره بالکل واضحه شي چې موږ سره چې کومه لیټ سپوز ووایم چې دا څه شی دی، دا موږ سره څه شی دی
دا موږ سره چې کومه دی ورنیر ساري سکریو ګیج دی. نو که دلته زه سوچ وکړم په دې ځای کې نو که چېرې دې سرکولر سکیل ده، سرکولر سکیل ته زه څه روټیشن ورکوم، یو کمپلیټ روټیشن زه ورکوم. سره ورکوم کمپلیټ روټیشن، کمپلیټ روټیشن زه دله ورکوم. او د دې روټیشن په دوران کې دا په دې مین سکیل باندې څه فاصله کور کی. ټیک شو. لکه د دې مثال داسې شو چې لیټ سپوز دا ما سره یو سکرو دی. ټیک شو که نه، سکرو دی کومې ته چې مونږ پیچې میخ وایو. ټیک شو. که دې پیچې میخ له زه یو روټیشن ورکوم نو دا به دننه څومره ډوبېږي، 1 پیچ به دا ډوبېږي. خبره باندې راسئ. نو دلته که زه دې له 1 کمپلیټ روټیشن ورکوم او د دې 1 کمپلیټ روټیشن په ټایم کې دا په دې کومه چې مین سکیل په دې څومره فاصله کور کی، نو دې ته چې دې ته وایي پیچ. څه ورته وایي؟ پیچ ورته وایي. 1 کمپلیټ روټیشن او د 1 کمپلیټ روټیشن د وجې نه په دې مین سکیل باندې څه فاصله کور کول دا څه شی دی، دا موږ سره پیچ دی. د دې پیچ د وجې نه زه دلته د دې چې کوم لیست کاونټ دی، څه شی لیست کاونټ of the screw gauge. list count of the screw gauge دی هم زه easily find کولی شم. وګوره د list count چې کومه فارموله ده هغه کومه ده چې list count is equal to pitch of the screw gauge divided by total number of divisions. ٹھیک شو. on a circular scale. ٹھیک شو. like a pitch divided by total number of divisions on a circular scale. نو که دلته پوټ کوم چې least count is equal to pitch خو ما سره 1 روټیشن دی که نه، او د 1 روټیشن په دوران چې دا په مین سکیل باندې څومره فاصله کور کوي. خو که دلته وګورئ موسټلی چې کوم موږ سره سرکولر سکیلز دي دا هم انسټرومنټ باندې ډیپینډ کوي. 0 نه سټارټ او 100 پورې دي، 100 پورې دي، 100 پورې 100. نو په 100 باندې به دا څه کومه دا به څه ډیوایډ کومه. خبره باندې پوه شئ که نه. نو په 100 زه دا ډیوایډ کوم. دلته ما څه دې نه څه راځي 0.01 mm. 0.01 mm چې کوم موږ سره څه شی دی دا موږ سره لیست کاونټ آف د سکرو ګیج دی. څه شی دی؟ لیست کاونټ آف د سکرو ګیج دی. اوس دلته بل چې کوم پوینټ دی ما رایز کېږي، لکه که لیټ سپوز زه وایم چې دا زه هاف پیچ والم. څه والم؟ هاف پیچ. ګوره یو څیز دلته زه ایډ کول غواړم، لکه والم چې دا ما څه شی دی هاف پیچ آف د سکرو ګیج. نو دلته به ته بیا هاف ډیویژنز هم اخلي. ته به اخلي کمپلیټ روټیشن خو تا نه دی ورکړی که نه، نو به ټوټل نه اخلي. نو ټوټل به ته څه اخلي هاف. لکه مثال په طور باندې که زه دلته وایم چې لیست کاونټ از اکول ټو هاف نو 0.5 چې په 2 ډیوایډ کې 0.5 راځي که نه. هاف ډیویژن څومره دي؟ نو 50 راځي. ټوټل 100 دي، نو 100 چې په 2 ډیوایډ کې 50 راځي که نه. نو دلته به د دې نه څه راځي 0.01 mm. دا به هم د دې نه هم راځي. نو په دې کې به تاسو کنفیوز کېږئ نه. ټیک شو. نو هیله لرم چې تاسو څه شی وپېژاندو. تاسو چې کومه د یارانو پیچ وپېژاندو، څه مو وپېژانده؟ پیچ هم وپېژاندو. او تاسو ته دا هم کلیر شوه چې مونږ به د سکرو ګیج چې کومه لیست کاونټ دی دا به فایند کوو څنګه، او دا سکرو ګیج چې کومه دا به ډیفاین کوو څنګه. دا به ایررز الریډي ډیفینیشن. ټیک شو. نو دې ته پورې تقریبا هیله لرم چې دا څیز به دا به کلیر وي. راځو مخ په وړاندې باندې ځو. ټیک شو. چې میجرمنټ دپاره چې کوم مین فارموله د اول نمبر دا سره یاد وساتئ چې کومه موږ سره دلته مین فارموله ده د میجرمنټ دپاره. هغه څنګه ده؟ هغه دا چې مین سکیل ریډینګ پلس سرکولر سکیل ریډینګ ملټیپلایډ بای لیست کاونټ. دا موږ سره څه شی ده؟ دا موږ سره فارموله ده. په دې باندې به موږ دا کو. ټیک شو. مین سکیل ریډینګ پلس سرکولر سکیل ریډینګ ملټیپلایډ بای لیست کاونټ.
ټیک شو. اوس که دلته مونږ دې اورني نمبر فګر ته وګورو نو الریډي تاسو ته ښکاري چې په دې باندې ریډینګ چې کوم مین سکیل ریډینګ دی څه شی دی مین سکیل ریډینګ وګوره تقریبا 6 mm دی. څومره دی نو مین سکیل ریډینګ 100 mm دی 6 mm پلس سرکولر سکیل ریډینګ ته وګوره تقریبا دا دی 68 څه شی دی وګورئ دې ډاټم لاین ته چې کومه دا لاین مخامخ دی کوم ډیجټ مخامخ دی څه شی دی 68 اوکې او دا ورته سره ملټیپلای کړي 0.01 سره د خبر باندې پوه شئ که نه. نو دلته که موږ لږ سوچ وکړو چې ما سره خو مین سکیل ریډینګ ټیک ده ما سره راغی چې mm اوکې ده پلس 68 چې زه د 0.01 سره ملټیپلای کوم د 0. تقریبا 68 mm د دې نه راځي ټیک شو. اوس چې زه دا دواړه ایډ کوم 6 mm او 0.68 mm د دې ما سره شي 6.68 mm دا ما سره څه شی راغی دا ما سره میجرمنټ راغی چې دا میجرمنټ مو بس باندې واغېست په سکرو ګیج باندې مو واغېست ټیک شو. سیملر کیس دلته دلته وګورئ نو 7 نمبر ډیجټ ته دا رسېدل نو په سلیوز یا په مین سکل چې کومه ریډینګ دغه څه شی دغه 7 mm دی ټیک شو. خو دې ډاټم لاین ته کومه ډیټ مخامخ دی 47 ته مخامخ دی نو ګوره 47 له بس کې ضرب ورکړی دی 47 له په لیست کاونټ کې 0.01 mm کې ولا ضرب ورکړی دی راغلی دی 0.47 mm کومه چې تاسو ته ښکاري او بیا دې جمع کړي دي نو داسې راغلی دی ټیک شو. سیملر کیس دا دی چې کومه ډیجټ مخامخ دی نو که دلته موږ وګورو نو 8 تقریبا 9.5 ډیجټ دا مخامخ دی ټیک شو صحیح ده. دا د میجرمنټ چې کومه مین طریقه کار دی هغه الریډي تاسو څه کو تاسو زده کو د خبر باندې پوه شوئ که نه تاسو زده کو. نو اوس چې کومه دی په دې ځای کې مین پوینټ چې کومه دی درته کومه چې موږ څه شی زده کوو موږ دا زده کوو دا فارموله چې مین سکیل ریډینګ پلس سرکولر سکیل ریډینګ ملټیپلایډ بای لیست کاونټ دا کوم فارموله وه دا وه د سکریو ګیج دپاره ټیک شو. د ورنیر کیلیپر دپاره څنګه وه چې مین سکیل ریډینګ پلس ورنیر سکیل ریډینګ ملټیپلایډ بای لیست کاونټ ټیک شو. دا د څه دپاره وه د ورنیر کیلیپر دپاره وه. نو هیله لرم په دې لیکچر باندې به تاسو پوه شوي کوم ځای کې څه کنفیوژن وي څه سوال کولی نو په کمنټ سیکشن کې زموږ نه ضرور سوالونه وکړئ کوم ځای کې څه مسله وي انشاءالله کوشش به کوو چې هغه کلیر کړو. اوس هم که چېرې دا چینل تاسو نوی سبسکرایب کړئ دا چینل ضرور سبسکرایب کړئ او ماته اجازت راکړئ په الله مو سپارم الله په امان.